بسم الله الرحمن الرحیم. نن زمونږ لیکچر د 10 کلاس د فزیکس لپاره دی او نن به مونږ د یونټ 14 ایکسرسایز کې چې کوم MCQs دي د هغې جوابونه به لیکو. په دې کې اولنی کوېسچن دی بیټریز آر ریټډ ود یونټ امپیر اور. اټ از د یونټ آف. نو دا زمونږ سره د چارج یونټ دی. اولنی اپشن چې کوم لیکلی دی د دې دپاره چارج. تاسو ته به څنګه پته لګي چې دا د چارج یونټ دی. نو که تاسو وګورئ امپیر اور سره اور. امپیر یونټ دا د کرنٹ یونټ دی او اور دا د ټایم یونټ دی. نو I multiplied by T دا زموږ سره د Q برابري. I multiplied by T د Q برابري. څنګه چې تاسو مخکې ویلي دي چې I زموږ سره د Q اور T برابري. نو T دلته ډیویژن کې دی خو چې راوړو د کرنټ سبب په ضرب کې شي نو I multiplied by T به د Q برابر شي. نو مطلب دا چې دا زموږ سره د چارج یونټ د امپیر اور. Question number 2 way when connected to a battery a light bulb glows brightly. If the battery is reversed and reconnected to the bulb will glow now the see with the same brightness. د دې لپاره تاسو انسر ولیکئ. with the same brightness. بلب به زموږ سره په هماغه شان برایټنس سره لګي څنګه چې اوله پیره تاسو دا کنیکټ کو. نو که تاسو دا ریورس هم کوئ نو دغه زموږ سره څه اثر نه پرې باسي خو مخکې کرنټ په یو طرف باندې فلو کولو اوس به په بل سایډ باندې فلو کوي. خو دا د هغه بلبونو دپاره کوم چې د انکینډسنس بلب دي د دغه دپاره که موږ ډایرکشن ریورس کوو نو هغه څه فرق نه کوي. دویم زموږ سره هغه قسم بلبونه دي د کم دپاره چې پولیریټي لازمي او په هغې باندې لیکلي پلس او ماینس پې لیکلی. که چېرې د دغه پولیریټي موږ صحیح ولګو پازیټیو ته اټیچ کړو نیګیټیو ته نو بیا زموږ سره بلب لګي. خو که دا ریورس کړو نو بیا بلب نه لګي. نو د دغه قسم بلبونو دپاره خو بیا فرق شته خو د هغې دپاره پکې دلته انسر نشته. نو مطلب د دې دا شو چې دا موږ ته دغه قسم پولیریټي والا بلبز نه یادوي. دا د کم عام بلبونه چې دي چې هغه په دواړه ډایرکشنز کې تاسو دغه ته اټیچ کوئ بیټرۍ ته نو هغه لګېدی شي. دریم کوېسچن Question number 3 کې وایي the resistance of wire will decrease by. نو د دې تاسو اپشن اغستی شئ C نمبر diameter. تاسو ته پته ده چې ریزسټنس زموږ سره لینت ته په ډایرکټ پروپورشن کې دی چې څومره د یو تار لینت سیوا کیږي نو ریزسټنس ورسره سیوا کیږي. او ایریا کراس سیکشنل ایریا اف د کنډکټر دې ته په انورس پروپورشن کې دی چې کراس سیکشنل ایریا څومره سیوا کیږي نو ریزسټنس کمیږي. نو دلته د دې متعلق کوېسچن کوي چې د ریزسټنس اف وایر ویل ډیکریز by increasing. نو ډایمیټر چې موږ انکریز کوو نو ریزسټنس به زموږ سره ډیکریز کیږي. او داسې یو بل ایکویشن اوس تاسو د کتاب کې خو نشته مخکې پکې و چې R is equal to rho and to L over A. او رو ریزسټیویټي دا د هر یو میټیریل خپل یو کانسټنټ دی ریزسټیویټي او L زموږ سره لینت اف د وایر دی. نو R او L دا په ډایرکټ پروپورشن کې دي خو A دا په انورس پروپورشن کې دی. ایریا ډیپینډ کیږي بیا په ریډیس یا په ډایمیټر باندې. نو چې ډایمیټر زیاتی نو ایریا به زیاتی او چې ایریا زیاتی نو ریزسټنس به زموږ سره کمی.
Question number 4 ته راځو. Question number 4 کې وایي the wire made from which of the following material is a conductor. نو دا خو سمپل بس سی اپشن سیلور. سیلور زموږ سره کنډکټر دی. دې نه علاوه سلک، ربر او ګلاس دا درې واړه انسولیټرز دي. Question number 5 ته راشئ. د کرنٹ د انسر به ولیکو په دې کې سیلور. Question number 5 کې وایي the current which reverses direction after regular intervals of time is. نو دې ته موږ AC وایو alternating current. alternating current هغه کرنٹ دی کوم چې خپل ډایریکشن بار بار after equal intervals of time چینج کوي، نو هغه کرنٹ ته موږ alternating current یا AC ورته وایو. Question number 6 electricity main supply meters measures at in units of kilowatt hour. دلته د کیلوواټ اور کیلوواټ اور چې دا زموږ سره د څه یونټ دی دې باره کې تپوس کوي. که تاسو وګورئ کیلوواټ زموږ سره یو بیګر یونټ دی د پاور دپاره. عام SI یونټ خو واټ دی، خو غټ یونټ د واټ دپاره بیا تاسو کیلو واټ د پاور دپاره استعمالولی شئ. نو دا پی او ملټیپلاید بای اور زموږ سره یو غټ یونټ دی د ټایم دپاره. نو پی ملټیپلاید بای ټي. نو پاور او ټایم چې ضرب شي نو دا زموږ سره برابر د څه دا د انرژي. ځکه چې پاور ستاسو سره برابر دی د انرژي ډیوایډډ بای ټایم. نو انرژي پر یونټ ټایم چې کم کنزیوم کیږي دغه ته موږ پاور وایو. نو که ټي دلته ډیویژن کړی دې خوا زه راوړم نو د پی سره به په ضرب کې شي، برابر به د ای شي انرژي. نو د 6 نمبر دپاره به تاسو انسر انرژي ولیکئ. اوس راځو کوېسچن نمبر 7 ته. Question number 7 کې وایي the device that is used to protect a circuit against overload is. نو دا خو سمپل خبره ده چې دغه ته موږ فیوز وایو چې سرکټ د اوورلوډ کېدو نه بچ کوي. کله چې په یو سرکټ باندې زیات لوډ مطلب ډیر زیات کرنٹ پاس کیږي نو فیوز دا کار کوي چې دغه سرکټ ته کرنٹ بهاو چې دی هغه روکاو کي. نو دغه زموږ سره فیوز. هغه کې چې په فیوز کې چې کوم نری غونته کې کنډکټر تاسو استعمالوي وایر هغه وسوځي نو د کرنٹ فلو بند شي. کوېسچن نمبر 8 کې وایي which of the following represent 1 ohm. نو د اوم دپاره که تاسو ته اومز لا یادی نو اومز لا R equal to V over I یعنی V is equal to IR. نو R زموږ سره د V over I برابر دی. د ولټیج دپاره یونټ زموږ سره وولټ دی او د کرنٹ دپاره امپیر دی. نو امپیر پر امپیر په ډیویژن کې دی دلته مطلب په ډینامینیټر کې دی. نو بیا به د پر دپاره د دې سره تاسو -1 پاور ولګوئ نو داسې هم لیکلی شئ، او که -1 پاور پې نه لګوئ نو بیا داسې فارورډ سلیش په ذریعه باندې هم تاسو ظاهرولی شئ. نو وولټ پر امپیر اولنی چې کوم اپشن لیکلی دی وولټ پر امپیر. A -1 چې کوم لیکلی پاور -1 نو دا به تاسو پر امپیر پر A داسې یا پر A وایي پر امپیر وایي. Question number 9 two resistances of 1 ohm are connected in parallel. The equivalent resistance is. په پیرلل کې چې کله resistance مونږ اټیچ کو نو د هغې equivalent resistance کمیږي. ځکه چې د دې لپاره مونږ کومه فارموله چې استعمالو د equivalent resistance نو هغه 1 over R equivalent is equal to 1 over R1 plus 1 over R2. نو که دا مونږ یو اوم والا resistance دی نو 1 over 1 ohm plus 1 over 1 ohm. د دې به LCM چې مونږ واخلو
نو 1 اوم به د دې LCM شي 1 اوم په 1 اوم ډیوایډ کوي 1 شو 1 له دې کې ضرب نو 1 او دغه شان دام 1 نو دا 2 اوور 1 اوم نو بیا چې دا مونږه د دوانو ریسپروکل واخلو الټه کو نو آر ایکویولنٹ به زمونږ سره برابر شي د 1 اوم divided by 2 دا 1 1 جمع شو 2 شو divided by 1 ohm 2 over 1 ohm نو چې دا سایډ R equivalent برشي ایک ډینامینیټر ته شي نو R equivalent به زموږ سره د 1 ohm divided by 2 مطلب half ohm زموږ سره اشاریه 5 دی 1/2 زموږ سره د 0.5 برابر دی نو دلته به تاسو د دې انسر 0.5 ohm دا به ولیکئ डी ऑप्शन چې دی دا ټیک دی کوېسچن نمبر 10 کې وایي 1 کیلو واټ اور ایکول ټو کیلو واټ اور د انرژي یونټ دی کیلو واټ اور کیلو مینز 1000 واټ او د اور په ځای باندې 3600 سیکنډ اوس چې دې نه مونږه واټ سیکنډ ته دا چینج کوو نو دا 3 دې کې مونږه ډیسیمل چې دلته راولو نو 3 ډیسیمل پلیسز اخوا زمونږ سره نمبرز پاتې کیږي نو 3.6 into 10 پاور 3 دا شو 3 زیروز دا دي نو 10 پاور 6 او واټ سیکنډ نو دې ته بیا تاسو جاول واټ سیکنډ په ځای باندې تاسو جاول هم لیکلی شئ جې او دا سی آپشن زموږ سره صحیح دی د 10 نمبر دپاره 3.6 into 10 پاور 6 جول دا زموږ سره دی آنسر شو نن دپاره دا پوره ده ویډیوز لازماً لایک کوئ او چینل پشتو ټیوټر سبسکرایب کړئ Thanks a lot.